د افغانستان حکومت وایي له امریکا سره د امنیتی تړون د لاسلیک او وروسته له 2014 کال څخه په افغانستان کې د امریکایي عسکرو د حقوقي تعقیب په اړه به لویه جرګه دایره کړي او لویه جرګه به په دې اړه تصمیم ونیسي. خو په خپله ولسمشر حامد کرزي ویلي وو چې له امریکا سره د امنیتی تړون لاسلیک د افغانستان په ګټه دی. په همدې حال کې اوس د مشورتي لویې جرګې د تیاریو د کمیسیون مشر حضرت صبغت الله مجددي هم ویلي چې د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي سند لاسلیک نشي افغانستان به له جدي اقتصادي ستونزو سره مخ شي. حضرت صبغت الله مجددي په دې باور دی چې لویه جرګه به د دې موضوع په ارزښت پوه شي او د امنیتي سند د لاسلیک په اړه به رایه ورکړي او له امریکا سره به د قضایي صلاحیت مسله هم ومني. د مشورتي لویې جرګې د تیاریو د کمیسیون رئیس وایي که له واشنګټن سره امنیتي سند لاسلیک نشي افغانستان به د خپلو امنیتي ځواکونو د یوې میاشتې لګښت هم ورنه کړی شي. خو اساسي پوښتنه دا ده چې که ولسمشر کرزی هم وایي چې له امریکا سره امنیتي تړون د افغانستان په ګټه دی او همدارنګه د مشورتي لویې جرګې د تیاریو د کمیسیون مشر هم وایي د افغانستان دا سند افغانستان په ګټه دی، حتی د نه لاسلیک کېدو په صورت کې ګواښ کوي، نو اساسي پوښتنه بیا دا ده چې لویه جرګه به څه کوي؟ د لویې جرګې خلک باید څه تصمیم ونیسي؟ سلام او وخت مو په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دې موضوع د څېړلو لپاره راسره میلمانه دي د ولسي جرګې غړی ډاکټر نقیب الله فایق، د افغانستان د ملي ائتلاف غړی مولانا فرید، لیکوال او د سیاسي چارو کارپوه غرضی خواخوږی. تاسو ستړي مشئ، بس په خیر راغلئ. خواخوږی صاحب، په پیل کې تاسو ته راځم. تاسو د جرګې په اړه کتابونه هم لیکلي او ډېر موضوعات مې لیکلي. په پیل کې غواړم دا پوښتنه وکړم چې دغه نوم مشورتي لویه جرګه فکر کوئ چې قانوني او حقوقي ځای لري؟ د لوی خدای په نامه، د اول هر څه نه مخکې تاسو د میز ګډونوال، تخنیکي همکارانو او د تلو نیوز او لمر تلویزیون ګرانو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. که موږ د افغانستان پخوانی تاریخ ته سپک ځیر سو، د 15000 کال نه مخکې د هر نوم په نامه چې و، د سبا، سمیتی او نورو په نامه کوچنی جرګګۍ او جرګې موجود و چې د هغه په نتیجه کې یما پاچا د افغانستان دغه مخکنی باستانی افغانستان د پاچا پایس یا مشر پایس ټاکل سوی و، او په دغه سبا کې چې کوچنی القې وې په هغه کې د کلي او د قریې او د نورو شارو په منځ کې څه مشکل چې و الاول، او بیا غټ غونډې چې د مملکت په سطحه و یا د دوی د دارالخلافه په واکمنۍ کې سیمه چې و د هغه کې په سمیټي کې سبا کې ورسره سمیټي باندې خبرې کېدې. سمیټي هغه لویه جرګه وه چې نن موږ ورته لویه جرګه وایو. خو بیا د تاریخ په اوږدو کې دا پاتې سوی دی او هلته مشورې کېدې، په هغه کې روحانیون، مشران، سپین ږیري، عیان او ځوانان هم ښځې هم و، انانه وه او شکل قانوني درلود. یعنی دغه وخت نه قانون اساسي موجود و او نه کوم قوانین موجود و، دغه خپله قانون و، جرګه نرخ درلود او د جرګې پر اساس باندې خلک اساسی قانون موجود نو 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 بله اساسی قانون خود فرانسې نه ورسته بیا سوي. کله چې د ورسته بیا په افغانستان کې دغه رواج په ټول اقوام کې د افغانستان پاتې سوي دی، په ټول اقوام کې چې عام ملیتونه کده نورستان دی، کده بلوچستان دی، کده پښتون دی، کده تاجکان دی، کده ازبکان دی، کده نورو کې دی ناست کوي. مثلا په یو ځای کې یو مشکل پیدا کیږي، د کابل شهر کې دا اوس بالفعل د غسرای 16 جناب مولانا صاحب ډیر بد بده کی خبري چې هلته مشکلات چې د دوه طرفان ترمنځ کې یو جرګې ته مراجعه کوي، دوه نفر مشران کې دا مسله فیصله کوي، دا غیر څه تصمیم نیسي، دوی اجرا کوي. نو د جرګې تاریخ بیا ورسته د میرویس نیکه د کوکران او بیا د احمدشاه بابا د قندهار د شیر سرخ نه بیا په سطح د مملکت رامنځته سو، او د افغانستان واکمن اعلی حضرت احمدشاه غازی په افغانستان کې د حکومت چارې د جرګې پر اساس باندې چې پیر صابرشاه کابلی په ده باندې د وژې د غنم کښې شو په دستار باندې او د پاچا اوسنی شرایطو کې د لویې جرګې دایرېدل د یو ډیموکراتیک ټولنه مؤسسه ده. یعنی لویه جرګه یا جرګه جرګه لویه جرګه ډیر لوی دی. جرګه خپله یو ډیموکراتیک مؤسسه ده چې د ډیموکرات فضا باندې یعنی د تعمیل نه دی، هر څوک حق لري. اوس مثلا په پکتیا کې دا اوس بالفعل په کلي کې قرار دی، مثلا وایي که طالب دی په کلي کې پرې شو
پنځو زره خو خو چې تاسو خدای جرګې تعریف وکړي چې انانه په افغانستان کې یعنی په خوانه پاتې ده اوس کومه جرګه چې جوړیږي هماغه سره جرګه ده بله رازم اوسنۍ شرایط کې بیا د موقت حکومت د مخکې دغه د داوود خان او شهید محمد داوود خان دغه مخکې عزیز محمد ظاهر شاه اساسي قانون په جرګه کې جوړ کړي دغه مخکې نادر شاه شهید نظامنامه دولت په جرګه کې پاس کړي دغه مخکې امان الله خان د استقلال لپاره د پغمان جرګه وغوښتي او بیا دوهم جرګه د قانون اساسي او نظامنامې لپاره وغوښتي وروسته بیا هم د حکومت کله داخل نجیب الله وروستۍ لویه جرګه دایر کړې د مجاهدینو په وخت کې هم دغسې غونډې لکه لویه جرګه په پېښور کې سوې دي چې د ټول افغانستان قمندانان یې راغوښتي او هلته تصامیم نیول سوې دي کله چې حکومت موقت انتقالي په افغانستان کې راغی په هغه کې د موقت حکومت هم د لویه جرګې په اساس باندې جوړ سوې دي وروسته بیا موقته بیا قانون اساسي قانون او بیا دولت انتخابي دولت او دغه نه یو مشکل چې موږ درلود په تاریخ کې د اوسنۍ لنډ تاریخ کې د 14 کالو کې هغه دا و چې لویه جرګه د اساسي قانون کې تعریف راغی تعریف کې هغه لویه جرګه یعنی دا نه په قانون کې ځای شو او تعریف مرتبه ده چې کوم حالت کې باید دایره شي دا نه یوازې لویه جرګه تعریف شوی دی چې هلته لیکل شوی دی چې لویه جرګه متشکل دی د څوک نه د ولسي جرګې مشرانو جرګې او د ولایتي شورا او ولسوالۍ شورا اوسنۍ حالت کې د دغه لویې جرګې یو ترکیب چې ولسوالۍ شورا دی هغه کمبود دی نو دغه په هغه اساس باندې هغه لویه جرګه که وغوښتل سي اکثرا نیوکی به کیږي او نه منل کیږي ځکه چې هغه کمبود دی د اساسي قانون پر اساس باندې اوسنۍ شرایطو کې نو ضرور دی چې ولسمشر د 15 مادې د اساسي قانون پر اساس باندې چې ولسمشر د مهمو مسایلو لپاره د ولس آراو ته مراجعه کوي رئیس جمهور کرده د افغانستان اساسي قانون له مخې دا صلاحیت لري چې تړون لاسلیک کړي ملي شورا ته واسي ملي شورا یې رد او یا هم تصویبوي بالکل صحیح دی د اسلام د مبین دین د حکم پر اساس باندې چې و امر شورا هم بینه هم ای آیت مبارکه د قران عظیم شان دی شورا مشورت ضرورت دی چې مسلمانان په خپل منځ کې قران کې نور مسائل دي ته ولې پام نه کی فساد حرام دی در رازم رازم شوات غلا دا شان باندې په اسلام کې هغه موږ مبایسه په دغه مسله باندې لرو په دې کې شورا ضرورت دی د یو نفر نه د دوه نفر د دوه نفر نه ک 240 نفر د پارلمان نه 240 نفر د پارلمان او د مجموعا 1500 نفره د سنا او لسی جرګې غړي کیږي که دغه تصمیم نیسي د دې نه که دوی په 2500 نفر ته مراجعه وسی دا به څوک بیا سبا ګیله نه کوي چې وروره تا خو افغانستان خرڅ کړي زه خبر نه وم خو که اسې وڅېړو ګوره د پارلمان یو وکیل حداقل چې 2000 رایې راوړي وي ته حساب کړه چې څومره کېږي دوی وایي موږ ټول 3000 کسان ټول خو نه داسې نه دی زه منم چې په ټولو ټولنو کې زه یو شی باندې ډېر خوشحاله یم چې هر چیرې چې انتقاد موجود وي او هر چیرې چې اختلاف موجود وي هلته باعث د تکامل کېږي که داسې پوښتنه وکړم لنډ ځواب راکړئ بلې که لنډ ځواب راکړئ ټول صاحبان داسې نه دی چې ګډون ونه کړي زه په دې اطمینان لرم چې یو تعداد زیات وکیلان اول وارم دغسې مخکې ویل کېدي اما وروسته بیا رال ګډون وکړل اداري آیت او یو تعداد زیات وکیلان اوس خو اداري آیت هم ګواه کړی دی چې دوی به ګډون ونه کړي په دې جرګه کې که دا سوال وکړم جمهوری ریاست خالدان زه در توایم دغه میز دی موږ تاسو به شاهدان ووسو چې هغه محترمین هغه اوس اختلاف لري هغه ګډون کوي بله کدا سوال وکم او لنګ زو را کړی خو خوګه سیب هغه دا دی چې آیا ولسمشر کرزی واقعا غوړي د افغانستان د خلکو ارادې ته احترام وکړي جرګه را غوړي کنه غوړي چې دغه بار د خلکو پر وګو باندې ولی ولی د مسولیت خپل خلاصول خو آسان خبره ده اما ضرور دا دی چې ارات جره کله چې هغه ماده د قانون چې امضا سوی ورقه چې امضا سو د افغانستان او امریکایان ترمنځ تر اوسه پورې په مطبوعات کې مشکل پیدا کړی دی آیا هغه وخت وزیر خارجه چې امضا کړی دی تر نن پورې خلک مشکل پیدا کړی دی وایي چې دا ول امضا سوی دی کدا ولس سره مراجعه وکي بیا ولس وایي موږ نو خبر دا ورکړم نه سوی چې هغه وخت امضا شوی او دا امریکایان لپاره د مسونیت ورکوال هغه خو تنه یوازې په کابل کې واغه قرار نه په ټول افغانستان کې د بارنین قوا سره امضا سوی دی داسې نه دی لیکل سوی د کابل شار لپاره لیکل سوی د افغانستان د وسلو د کې میشته امریکایي قوتونه موجود دي سند به تاسو هم کتلی یعنی اوس رئیس جمهور غواړي چې واقعا د افغانستان مسؤلیت باید رفع کی او پدې کې زه یو شی به در طرز وکم دلته یو بل ښه خبره چې په دالوې جرګه کې د نور نفر لري اتیا نفر او حقوقدانان غوښتل سوي چې هغه کې مثلا په انس روستا تر کې د مشهورترین حقوقدانان د افغانستان دی هغه بل څه کوي چې حقوقدان باید د نن په دې کمیسون کې غوښتل شوی چې هغه غوښتل سوي دوی د دغه جرګې اوسنۍ شرایط کې د دوی نظر ضرور دی چې د حقوقي نه
خپلګانه نظر ورکی ولوس مشران سپینځری ځوانان شزی نارینه د ماجرینو مجاهدینو او مالولینو نمائندگان هغه ار یو خپل نظر ورکی او په تاګر مباحث قربان یو شی عرض لرم چې دلته خوشبختی به دا وای چې زموږ اپوزیشن زموږ دوستان هر څوک چې قانون اساسي ولا طالبان وي را دي سی په د لوی جرګه کې ګډون وکي او دلته د مسایل چې موږ د میزو کې وای الته دی حل کی یعنی هر څوک اخلي صلاحیت بیا فیصله حق لري د جرګه کنه اول دا ورکه زه د ایبی سه په غزه کې اکثریت دوستانو خپل نظریات په خپل کاغذ کې راوړه او متن اته ما سره ست چې موږ په خپل کمیټه دی بحث به تاګر مربند بس کوم آقای فایق یک چیز دیگه که فکر میکنم در بعض مطبوعات شما این مسئله یادآور شدین که رئیس جمهور کرزی باید در مورد برگزاری این جرگه با اعضای شورای ملی مشوره کنه. هدفتان از چگونه مشوره است؟ باید در این مورد چگونه بحث کنه با شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تشکر شما و سلام بر همکارا. پیش از اینکه ما بر سوالتان بپردازم میخوایم که جرگه مشورتی را که حالا رئیس جمهور کرزی میخواهد دایر بکنه نه ریشه قانونی داره و نه ریشه تاریخی داره. زیرا وقتی که ما به تاریخ نگاه میکنیم جرگه ها همیشه تصمیم گیر بوده، هیچ جرگه مشورتی تا هنوز دایر نشده و جرگه ها از او خاطر عظمتش بسیار زیاد است و ما در قانون اساسی افغانستان آوردیم که جرگه ها تصمیم گیر باشه، بنان ولیسی جرگه تصمیم گیر است، مشران جرگه تصمیم گیر است و لوی جرگه قانون اساسی تصمیم گیر است. بنان هیچ جرگه که دو مشوره باشه او جرگه حساب نمیشه و جرگه عظمتش بالاتر از مسائل مشوره است. منظورتان است که باید یک کنفرانس مشورتی یا یک نشست مشورتی نام میگذاشتن؟ بنان یک چیز تازه است، نباید ما او را با قانون ارتباط بدیم و بر تاریخ ارتباط بدیم. بله. و این تنها چیزی است که از فکر رئیس جمهور کرزی برآمده. موضوع دوم که دیروز در کنفرانس هم که ما بودیم، حضرت صفت الله مجددی در اونجا ویدیو کنفرانس داشت، در اونجا جالب بود که در عین حال که حضرت یک بار دیگر ضروریت نبودن این جرگه را تاکید میکرد، در پهلویش اظهار کرد که یک از مقامات بالایی جرگه است، گفت که خب این جرگه نمیتونه که 3000 نفر بیا، او را ما در حد مشوره بپنداریم، در حالی که باید الزامی و تصمیم گیر است این جرگه. و در این حال تاکید کرد دلایلشی بود که پارلمان افغانستان انتخاباتش خود سپری نکرده و ما به می اساس ما نخواستیم که تصمیم گیر در این جایی مورد یعنی حرفای پشت پرده از زبان حضرت صبغت الله مجددی آشکار می شود. کاملا پیش از اینکه جرگه دایر شود جرگه نیستن و و و اینا نشان می ده که واقعا اگر ما پس بگردیم به مسائل های انتخابات که کدام انتخابات خوب گذشته و کدام انتخابات شفاف نبوده، خب حالا کسی که این جرگه را حکم میته انتخابات از او که یک انتخاباتی بوده که حالا مردم افغانستان از او قبول داشته باشه. بنان باور ما دو اظهارات قبلی بود که وقتی مشوره اگر میخواین بکنین، مشوره مثلا ایوبی صاحب یک تصمیم گیر است، صلاحیت آخرم در دست ازی است، ما باید با اینها چرا مشوره بکنم؟ قبل از قبل با این مشوره بکنم، لابی بکنم تا نظر زیره، به خاطر که روزی که تصمیم میگیره ما داشته باشم. بنان رئیس جمهور کرزی نه با این مشرو قوم و مرید و یک رهبر و یا کسی دیگه مشوره بکنه، چرا با ولسی جرگه مشوره نکنه که تصمیم گیر اینها هستند؟ اگر قرار می بینیم فکر نمیکنید که رئیس جمهور شاید کاری بکنه که دست و پای ولیس جرگه را به نوی بسته نماید؟ وقتی که مردم افغانستان در اونجا مشوره بدن که این پیمان باید امضا شود، این سند امضا شود، فکر میکنید که باز ولیس جرگه جرأت رد کردن از او را داشته باشه؟ یا هم اگر تصمیم بگیرن مشوره بدهند که این پیمان امضا نشود، باز ولیس جرگه اعضای ولیس جرگه این جرأت را خواهند کردن کوره تایید کنن یا تصویب کنن؟ بله، دو مورد جا پیدا میشه. یک موردش که رئیس جمهور کرزی گفته که حالا به خاطر احترام بر مردم جرگه را دایر کرده. فکر میکنم احترام بر 3000 انسان است که در جرگه اشتراک میکنه، اما اهانت بر قانون، اهانت بر پارلمان و اهانت بر 30 میلیون انسان دیگی است که در این سرزمین زندگی میکنن و هیچگاه این 3000 نفر نماینده این 30 میلیون انسان شده نمیتونه، زیرا ما شما خوب میدانیم که یا با چه اساس گزینش پیدا میکنن و در این جرگه راه پیدا میکنن. یک موضوع. موضوع دیگه که برمیگرده بر پارلمان افغانستان که تصمیم گیر هسته و احتمالاً که یک تعدادی هم در اینجا اشتراک بکنن، این موضوعی هست که یا از آدرس شخصی خودشان اشتراک میکنن، از آدرس یک نهاد اشتراک نمیکنن. اگر قرار به این باشه که پارلمان در اونجا بره، ممکن 50 جامعه در اونجا اشتراک بکنه، اما بحث ما روی از اون نداریم، بحث بر روی قانونی بودن ازی داریم. این موضوع دیگه که شما اشاره کردین که خب حالا یا بیان بگوین که ما امضا میکنیم، نگرانی ما در کجاست؟ یکی از نگرانی بسیار عمده ما این است که خب حالا بخشای اقتصادی این موافقتنامه هم مهمتر از بخشای
نظامی یا امنیتی از او است که در افغانستان تاثیر داره. وقتی که حالا سفیر میخیزم یک ماه شما کمک نمیکنیم، همین که پلیس را پیشواره کی است بگه که این پول را از کجا پیدا میکنه؟ به هر حالتش با توجه به تنش هایی که شخص رئیس جمهور کرزی با ایالات متحده آمریکا در این اواخر داشت و نزدیکی رئیس جمهور کرزی با کشورهای منطقه که در کل حریفان یا مخالفان ایالات متحده آمریکا گفته میشه، ای تو تصور وجود داره که این بار این جرگه برعکس جرگه های قبل نه تنها به خاطر موافقتی با ایالات متحده آمریکا، ممکن با خاطر مخالفت با آمریکا داشته. شما در آخر تنش‌هایی که میان رئیس جمهور کرزی و حکومت افغانستان و آمریکا وجود داره، اما شما ری به باور هستند که این حرکات همش در آخر به نفع آمریکا تمام می‌شود و این حرکات تمامش به نفع آمریکا است، نه به زیان آمریکا؟ خب این تصور ما هست، میگه نگرانی ما هست که هر بارم این جرگه ها با منفعت آمریکا تصمیم نخواهند گرفت و هر چیزی که رئیس جمهور خواسته باشه بالاخره جرگه امور تصمیم میگیره، اما احتمال بلی. وجود داره که رئیس جمهور این بار چیزهایی را هم دوباره ان شاء الله برمیگردم. ای پی سی غواړم دا پوښتنه تاسو سره مطرح کړم، که څه هم دلته ویل کېږي چې د جرګې راغوښتل دا به د امریکا په تاوان تمام شي، اما که چیرې جرګه غوښتل کېږي او په جرګه کې 3000 یا 2500 خلک دا مشوره ورکوي چې بلې امریکا د په افغانستان کې له قضایي خوندیتوب څخه معافي په امریکا کې د محاکمه شي د دوی اساکر، دا په راتلونکي کې فکر نه کوي چې امریکا ته ګټه کوي؟ ځکه امریکا به وایي چې د افغانستان دومره خلکو په یو جرګه کې پرېکړه کړې وه چې موږ قضایي تعقیب نه په افغانستان کې معافي نه به په تاوان تمام شي. بسم الله الرحمن الرحیم. شاپرستا استادو د ملمنو په دوستانو په اجازه باندې در کوم ځای چې د امریکا سره د ستراتیژیک یا د امنیتی تړون د امضا موضوع ده، په دې کې شک او شبهه نشته چې دا هم د افغانستان د خلکو لپاره هم د افغانستان د حکومت لپاره ډیره د اهمیت وړ ده، او هم د امریکایانو لپاره دا موضوع ډیره مهمه او اساسي ده چې زه په دې باور یم او خوشبختانه دوالو غاړو دغه موضوع ته در انتظار زیات اهمیت ورکړي چې په دې کې جمهور د افغانستان ز په ډیر افتخار سره ویل سم چې څومره چې زموږ د انتظارات څخه لوړ او زموږ د غوښتنو څخه لوړ ول، هغه مره اهمیت یوه دې موضوع ته ورکړي چې په دې کې د افغانستان د خلکو د څلويش ټکالو بدبختیو ناخوالو سو د وټولو د پاره او هغه اصلي مدرک در کوونکو چې دغه ځای ته رسیدلو د فار د افغانستان خلک د هغه تاغوتی ضرور بدمعشانو د خو قربانی و او د نن پر قربانی دی. ګوره زه ډاکټر نه يم، ډاکټر صاحب ډاکټر دی، کله چې یو سړی مریض کیږي یا خدای نه خسته په فرق زخمیږي نو ډاکټر کوشش کوي چې اول د کتا سیلدری د ډیرو کسانو ډیر جر ډاکټر پښور کاټ کی کدا غریب خپل پښتنه جو کی چولې د پښور پریکا وای مرته د ژوند مهمه دی نه د فشا موږ کوشش کوو چې د اول ژوند وساتو نو د ژوند ساتلو سره د شبایت کاټ سي یعنی د ژوند ساتلو د پارمون نو چې په دې اساس باندې رئیس جمهور د افغانستان در ډیر حد پر کوشش وکړي چې دا موضوع ته ډیر اهمیت ورکړي چې خوشبختانه اهمیت یې ورکړي اوس نه باید موږ د جرګې سره د اساسیت په بنیاد یا د جرګې د نامه سره د اساسیت په بنیاد باندې د افغانستان دغه ملي او مهم موضوع نور دومره دقیقه د خپل سیاسي یا نظریاتي مخالفتونو ښکار کوچ خدای نه خسته افغانستان یو واری بیا دی بلی بدبختی ښکار سي. زه فکر نه کوم چې یا دوستان چې په حقیقت کې په زړه کې یو سوای په زړه کې په خوشاله دي جرګې جوړولو باندې خوشاله دي کنه؟ ځکه پیداوار د جرګې دي نه، دې پیداوار د جرګې دي، دا نظام پیداوار ده د جرګې دی، دغه نظام چې دا اوس پلان دی دا نظام پیداوار ده د جرګې. سوال دی یوبي صاحب، کله چې جرګې پر بنیاد باندې نظام رامنځته شو کنه نظام ځان اساسي قانون جوړ کړ، اوس اساسي قانون موجود دی او په هغه ټول لارښوونه شوې ده چې رئیس جمهور څه صلاحیت لري، ملي شورا څه صلاحیت لري، نور اړوند ادارې څه صلاحیت لري، ولې خپل صلاحیت ته استفاده ونه کړ؟ اساسي قانون کې رئیس جمهور د افغانستان ته پر ملي موضوعاتو د مشورې د فار حق ورکړ. رئیس جمهور کولای شي چې د افغانستان خلک راوغړي، دا چې دوستان اصرار کوي یا استدلال په دې دلیل کوي چې دلته ولسی جرګه موجوده ده، کوم ولسی جرګه؟ یعنی که اوس د ولسی جرګه په داخلي حالاتو باندې خبرې سره وکړو دا د افغانستان خلکو ته ډیر سخت تشویش ورته. زه نه غواړم کله چې ولسی تفاهم وکړي موضوع داسې وڅېړل شي چې کوم ولسی جرګه مشکلات د پولیس جرګه کې هغه څه چې ویل شوي دي فایل سره اشاره وکړي انتخابات په هغه ډول نو د دې ترڅنګ حکومت هم دې ډول باندې دی رئیس جمهور 50 جمعیو باندې کامیاب شوی نه دی، هغه مشکل که دا مشکل خو بیا رئیس جمهور هم دا د صلاحیت نه چې دا سند لاسلیک اجازه راکړه. شفر جانه بله، یو
د انتخاباتو موضوع ده چې مشروعیت لري یا نه لري. یو د پارلماني انتخاباتو موضوع ده چې مشروعیت لري یا نه لري. یو په داخل کې کله چې رئیس د پارلمان بدبختانه په اعلانیه د مطبوعاتو په مخ کې وایي چې زه ایجنډا نه لرم، په داسې مملکت کې ایجنډا نه لرم چې د ورځې په سوونو افغانان قرباني کیږي، په سوونو لکونو. پرون تاسې میز درلودې چې 360 میلیونه افغانۍ د ونګ څغلا کیږي او رئیس د پارلمان وایي چې زه ایجنډا نه لرم. په داسې یو پارلمان باندې زه د افغانستان دومره مهم او اساسي موضوع زه فکر نه کوم چې حال دي چې په هغه پارلمان کې د دوه په فساد ککړ وزیران په یوه رایه باندې بره کیږي. رئیس جمهور کرزی د افغانستان لپاره اجنډا لري؟ زه اجازه راکړه، زه جمهور ویان نه، زه د افغانستان د ملي ګټو پر بنیاد خبرې کوم. ما سوال هم دا دی چې دا حرکت او د دې جرګې راغوښتل صادقانه حرکت اوس اجازه راکړه؟ بالکل، دا زموږ ضرورت دی، زموږ ضرورت دی. کله امریکا سره ستراتیژیک سند موضوع زما پوښتنه بیا بل شی دی. یو په لاسو دولس کلونو کې تاسو اشاره وکړه، پیسې د چا جیب ته لاړې؟ د امریکا په شتون کې ګټه چا وکړه؟ نن د دې لپاره او ټول هم دا خبره کوي چې امریکا لسلو نه ډېر هیوادونو کې اډې لري، عسکر لري. په هیڅ هیواد کې د دوی عسکر د هماغه هیواد د قانون مطابق نه محکمه کیږي، بلکې د امریکا د قوانینو مطابق محکمه کیږي. اوس دی په دې باندې پیږي چې امریکا دا مسله په توجه نه مني، ولې د څو قومي مشرانو یا سپینګرو په غاړه باندې چوکي فقط ماته هیواد کې اجازه زیاته راکړي. ګور ما در توله چې د افغانستان د خلکو د څلويش کاله بدبختي در کوم په کار دي کنه دی چې د دې بنیاد گزاران څوک دي چې افغانستان خلک یو د غلطو ورسره افغانستان خوردو درلوده، افغانستان پولیس درلوده، افغانستان پاتشي درلوده، نظام درلوده. اجازه راکړه دغه قوتونه چې دا اوس د افغانستان خلک درستونی نیولې دي، دغه قوتونه چې اوس د افغانستان د خلکو په کور باندې وځي، زموږ شدي کینان او ماشومان وژني، منځو خارجيان دي. هو هم دغه د افغانستان خلک وستراتیژیک تړون ته مجبوره کړی دي چې زه د پر اساس ته مجبورې چې مخکیم در ټول چې ډاکټر چې پښه کاټي جو اول د مریض ژوند ګوري، موږ پر اساس ته مجبوري د نړیوال ټولنې سره دی اجازه راکړه. چې جمهور کرزی غواړي د افغانستان د خلکو مشوره واخلي. سوال دا دی چې په دې سند کې ډېر نور مسایل دي، ولې نور مسایل مشورې ته نه وړاندې کیږي؟ دا خو ټول پیږي چې ګور رد کی ګور ولسی جرګم صلاحیت لري، مشرانو جرګم صلاحیت لري. د افغانستان خو دلته 3000 کسان چې پریکړه وکړي مشوره دلته یو شې دی، ګور یو شې دی، یو شې دی. خبر ما د افغانستان د خلکو ګټه ګرانی وي، پر ما باندې افغانستان د ملي ګټه ګرانی وي. زه دا اوس پیلال فردي جرګي پر دایره دو باندې اعتراض نه لرم، مگر فر جرګي کې پر کړونو باندې اعتراض درم. یعنی د پرون شپه په ملي ټلویزیون کې د ډاکټر صاحب مدویر د خواصخه وویل سوله چې د کندهار د خلکو محترم استاذي د کندهار د خلکو لیست یا مشران چې معرفي سوي دي دا تایید کړ. در حال دا چې زه پېښ دی وکیل د ولسی جرګې د کندهار د خلکو استاذي په یو نه خبر چې دا څوک دي. زه چې د افغانستان ملي ګټ پر ما باندې ګران وي، د افغانستان د ملي ګټ سودی پر ما باندې ګران وي، زه حالته کولای سم چې داخل ناستم، زه حالته کولای سم چې د افغانستان د داخلي ګټو د افغانستان د ملي ګټ سودی پا وکم. نه دا چې زه د رئیس جمهور سره د سیاسي مخالفت پر بنیاد یا زه د جرګې د نامه سره د اساسیت پر بنیاد یا زه چې په خپل پیداوار د لوی جرګې یا زه چې په خپل پیداوار دم د جرګون چې دا اوس په لاله په افغانستان کې سیاسي فعالیتونو کوم مصالح هم اجازه راکړه چې موږ د افغانستان ملي موضوع نه باید خپل سیاسي او د نظریاتي مخالفت وشکار کړو. ما در ټول چې خوشبختانه د افغانستان رئیس جمهور د افغانستان حکومت و دې موضوع ته دومره اهمیت ورکړي چې موږ د انتظارات خلوړ وو. او جرګه را وختل د اهمیت لري؟ ایوه موضوع ته مخکې. بله بله بله، ما د پاره لري د اهمیت لري. کچيري زه د امریکا سره ټګر و زور و زور نه لرم. کزون چې زه خپل وطن په خپل ساتلای سم نسم ساتلای، کزون چې زه ماشونه په خپل ور کولم نسم ور کولای، کزون دغه اساسي قانون چې د امریکایانو د هر څه زور د به باوجود دلته ډیر خلک د اساسي قانون کې لغتي وي دی خو د بل خو ټکی او دولت او نظام ته اختارونه ور کوي. ته دغه شیانو د دغه ناخوالو یا یو ور بیا په کابل کې 15000 کسان قرباني نسی، یا یو ور بیا زما پیغلې د مکوریانو د بلډنګور خزانو نه راونه غورځي، یا یو ور بیا زما د خلکو په سرور کې مخونه ټاکونه وي. یعنی منظور دا چې امریکا سره ضرورت دی چې امنیتي تړون لاسلیک کړي. یو خبره ته ډېر مهم سوال بل وکي، یو سوال ته بل وکي چې د امریکایي عسکرو د مسؤلیت موضوع په دې موضوع ما خبرې کوم کړی دي، مام باس پښتنه کړی ده. هغه وایي چې ورور اول زه دا وایم، زه پښتون یم افغان، هغه مجرمین چې موږ راځي همیشه د مطبوعاتو د لارې غوښتنه کوي په افغانستان کې عام ملکی وګړي وژل دي، په خوا یې وژل دي، اوس یې وژني. دا افغانستان محکمو یو محکمه کړی دي. سوال هم دا دی، سوال دا دی، اوس نو ته چې د خپل داخلي مجرم
چې شپېته درې سوه شپېته میلیونه هم یوسي نه سوه میلیونه ډالر هم یوسي په کورونو کې هم در لویږي غلاوې هم درسه کوي اختطاف هم درسه کوي وژنې دي هغه نشې محکمه کولی بېته زما خبرې ته راغلی اجازه راکړه کله چې خارجي هم نشې محکمه کولی خارجي هم نشې محکمه کولی یعنې دا خبره واضح ده بیا ته درې زره کسانو غوښتل دوی باندې مصرف کول څه معنا لري کله چې مصرف خبره نه مهم ته یو ملي ګټو د ساتلو دپاره اوس پته کې ملي ګټه چېرته نغښتې ده خو هدف اخلم دا چې امریکا سره متیاوله دراخر هو امریکا سره که ته وغواړې که نه وغواړې یعنې کرزي صاحب دا هم کولی شو چې پر پخواني سند باندې لکه مخکې ډاکټر صاحب و چې دغه وویل چې د لوی جرګې یا د ننوي لوی جرګې رئیس مجددي صاحب وویل چې دې ته ضرورت نه و یعنې هغه سند کفایت کوي مګر چون چې د افغانستان خلک ضرورت لري چې نور تضمین جوان واستل شي تضمین خبره راغله امریکایي خبره راځي پرسکانفرانس چې رئیس جمهور کرزی د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کری سره درلوده پاکې خپل ویل چې په ځینو مسایلو کې ما امریکا نه کتبي اسناد اخیستي یو سند به په دې اړه باندې اخیستی وای تا ول چې د امریکایي عسکرو د مسؤلیت موضوع ده په افغانستان کې په افغانستان د قانون امریکایان وای امریکایان وای چې موږ په ټوله نړۍ کې هر چیرې مشتاتي یا دغه رقم تړون امضا کړی دي زموږ قانون یا زموږ کانګرس موږ ته دا اجازه نه راکړي چې زموږ عسکر د پاغه ممکن په داسې حال کې دغه سي چې زموږ دغه ملک سره کومک کوم هم همکاري وسر کوم او هغه په دې عقیده وي چې وو زموږ سره ستاسو کومک کو نیت ته ضرورت لرم په لیازه نو هر هغه څوک چې اعتراض لري که زموږ خارجي عسكر په افغانستان کې جرم وکي د هغه فامیل د هغه دولت خبره ده چې واضح یعنی په کندهار کې د پنجوای پیښول د مخز ماته کورسا د هغه کورنۍ غړي کلی هغه عسكر په امریکا کې محکمه شو مګر ته نه دي بله مګر ته نه دي او تر جمهور کړه په دې اړه ولې خپل سند نه اخیستلو کتبن او سند ولیس چیرګې ته وړاندې کول جرګه بیا څه ده ما ګور ما د ټول چیزه د کرزي صاحب بیان نه او نه د دولت جرګې باندې راځو کنه جرګې کټه باندې ولته د جرګې کټه ما په هر عنوان پېستې یو افغان ګډون کوي پکې بل تشکر به تکرار انشاء الله خپله چې فکر میکنې کې اگر هر امه چیز واضح باشه که امریکا بل اخر چی میخواد و هدف امریکا واضح است که در هیچ کشوری عسكر از اینا مطابق با قانون کشور تعقیب عدلی و قضایی نمیشود پس دایر کردن جرګه به چی معنی است و خود رئیس کمیسیون برگزاری جرګه میگه که باید امضا شوه باید قبول شوه بسم الله الرحمن الرحیم با عرض احترام خدمت بینندگان محترم مهمانان موجود در میز ما اینطور خدمت عرض بکنم که باید دوستا و برادرایی که در میز شرکت کردین صحبت میکنن اظهارات برادرها را تلقی نکنن که یا کدام جنجال شخصی با رئیس جمهور دارن و اجندای مشخص به خاطر خودشان دارن و میخوان یگان مسائل قانونی را نقد بکنن امیدوار هستم که برداشت نباشد و ما قبل از همه از وکلای محترم پارلمان آرزو داریم که روی قانونیت یک موضوع بیشتر تمرکز بکنن و از قانونی که خودشان جور میکنن و خودشان به اصطلاح تصویب کننده قانون هستند خود از اونا بیشتر دفاع بکنن بله. تا مردمایی که از پارلمان دورتر هستند ما این تو خدمت عرض میکنم که ما با جرگه هیچ نوع مخالفت نداریم هیچ نوع مخالفت با جرگه که دایر میشود اجازه بدین ما با جرگه هیچ نوع مخالفت نداریم ما یک مطلب داریم که ما میگوییم ما باید هر چیز مخالفت یا موافقت ما با هر موضوع در چوکات قانون اساسی افغانستان باشد ببینین وکیل صاحب پارلمان در اینجا تشریف دارند و خود از اینا کسایی هستند که هر روز قانون تحلیل و تجزیه میکنند ما در قانون اساسی افغانستان چیز بند اجندای به نام جرگه مشورتی نداریم اما این گونه ماده در قانون اساسی افغانستان داریم که رئیس جمهور کرزی صلاحیت مشوره از یک نفر تا هزار نفر را دارد بله. از یک نفر تا هزار نفر اما در قانون به شکل آمده است که رئیس جمهور میتواند در مسائل مهم ملی به آرای مردم مراجعه بکند در صورتی که قانون اساسی نقض نشود حالا اینجا تو موضوع یک جای یک ماده برای جمهور کرزی صلاحیت مشوره را دادد و دادگان مادهش که از باز اونجا لوی جرگه تعریف شده اجازه بتین بله. ما در این موضوع براتون میگم که ما زمانی که ببینین دایر کردن جرگه ها در موجودیت نهادهای قانونی و انتخابی خود به خود دور زدن قانون اساسی دور زدن نهادهای قانونی دور زدن نهادهای انتخابی است خو یک موضوع دیگه آقای فرید که یکی خوازی این کار نشده که این سند
در اخیر به اولیش جرگه روان نمیشه و به شورای ملی روان نمیشه. دوم ای که ای جرگه را میگن که صلاحیت تصمیم گیری یا فیصله را ندارد، فقط مشوره میدهد. نقطه بسیار مهم همین جاست که ما میخواییم با 3000 نفر مشوره بکنیم. با یک کسی که نماینده ولو از ولایت قندار است اما نماینده ملت در پارلمان است، نمایندگی از کل ملت کرده میدونه که تعدادشان 249 نفر میشه. گرچه آقای ایوبی صاحب بالای پارلمان او قدر اعتماد اطمینان ندارن و او گپ خودشان است، اما به هر شکلی که است ما پارلمان در قانون اساسی افغانستان نهاد ملی منتخب میگوییم. بناهن ما میگویم بهتر است که رئیس جمهور با نهاد قانونی مشورت میکرد که صلاحیت تصمیم گیری را هم داشتند. نقطه مهم دیگر سوال ما اینجاست که قبل از اینکه با پارلمان مشورت صورت نمیگیرد، در کجای قانون آمده که رئیس جمهور کرزی نمیتواند باید واضح شود که با مردم مشوره کنه یا با چند نفر مشوره نکند؟ ما میگیم براتون رئیس جمهور میتواند هر روز هم مشوره دارد. از روزی که رئیس جمهور آمده مشوره دارد و مصلحت دارد. میتواند مشوره با 3000 نفر در کجای قانون و خلاف قانون نزاید واضح شود؟ بله. اجازه بدین هر روز میتواند رئیس جمهور یک جمعی از مردم در ارگ خود بخواید نان به تمرهشان مشوره بکنه روی قانون اساسی. اگر با 3000 نفر کنه در قانون بله. اساسی آمده است که در خرمه لوی جرگه با مصارف صدها میلیون افغانی جمعی از مردم را که نه حقوق امنیتی را اکثر تعدادشان نمیفهمن مسائل نظامی چیست، نمیفهمن مسائل استراتژیک چیست، نه مسائل حقوقی. اما دیگه مسائل با این افراد بحث نمیشه، فقط همین قدر همین کلمه بحث میشه که آیا اساکر امریکایی در افغانستان محکوم شون مطابق قانون افغانستان یا مطابق قانون امریکا در امریکا. ما با شما موافق نیستم. دیروز اگر شما مصاحبه جناب مدبر صاحب شنیده باشید، فرمودن که از بند الف تا یا جرگه مشوره میشه. ای پیمان البته پیمان. در این جرگه مشوره بشه. بنان ما میزیبید که همچی مسائله با افراد مسلکی و متخصص رئیس جمهور مشوره میکردن. ببینین گپ امریکا یا گپ گنگ نیست با رئیس جمهور که مشوره بفته. جان کیری در کنار رئیس جمهور خطاب به مطبوعات گفت که ما یک گپ داریم، اگر مسئولیت قضایی اساکر امریکا پذیرفته نشود، اینمی فعلا براتون بگویم قبل از جرگه ما اساکر ما در افغانستان نمی باشد و کمک‌های در چند کلمه آقای فرید می خواهیم که برام واضح بسازین این حرکت یا مشوره مخالف کدام بند قانون اساسی افغانستان است و در کجا آمده که رئیس جمهور حق مشوره با چند نفر ندارد یا خلاف است؟ اگر اجازه برام بدین در کجای قانون آمده که رئیس جمهور با 3000 نفر توان مشوره ندارد؟ اما مشوره گفتم مشخص نیست تعدادش. وقتی که اجازه بدین ماده 65 قانون اساسی مشوره را گفتن، وقتی که مشوره گفته نباید ما جرگه بگوییم، نباید ما با او پلتفرم جور کنیم، نباید ما پول ملت مصرف کنیم بنرا با او بزنیم، ما نباید هر روز در تلویزیون ها تبلیغ کنیم. یعنی شما مخالف همین بنر و نامش هستین دیگه؟ ما مخالف مصارف گزاف غیر قانونی که به هیچ وجه در قانون جای ندارد مخالف هستیم. یک سوال دیگه آقای فرید، در طول 10-12 سال رئیس جمهور حتی هر هفته یا ماه یکی دو بار با تعدادی به نام رهبران جهادی و سران جهادی مشوره کرده در ریاست جمهوری. در کجای قانون آمده که رئیس جمهور حق داره با سران جهادی باید هفته یک بار مشوره کند؟ اجازه بدید. اما مشوره کرده در طول 10 سال. در کجای قانون آمده که رئیس جمهور یک قاضی القضات غیر قانونی را 3 سال سرپرست نگاه کنه؟ یعنی می رئیس جمهور کنش غیر قانونی سر چه دلش میکند؟ خب حالا یک پس کو کارش غیر قانونی است؟ این جرگه و مشوره غیر قانونی است؟ یک وکیل سای پارلمان، دو وکیل سای پارلمان. هیچ جای ما جرگه مشورتی نداریم. ما لوی جرگه قانون اساسی داریم. امی که ما جرگه مشورتی، جرگه عنوی دایر میکنیم، خود اینم عنوان اصطلاح مخالف قانون اساسی است. فقط ابزار است در دست حکومت به خاطر اجندای خاصی که حکومت دارد. در این وقت میخواید چی فکر میکنید که حکومت از این اجندا چی استفاده خواهد کرد؟ بهترین اجندا اینم است که 3000 نفر دستچین کرده، کسایی که در کمپین گذشته رئیس جمهور بودند و فعلا توسط والی و رئیس امنیت و قماندان امنیه انتصاب میشن، میان پیش رئیس جمهور، هر کدامش در ارک خواسته با اهدای تحایف و میخواهی که یک تیم کمپینی دیگه با کاندید مورد نظرش ترتیب بکنه. تشکر. کدام موضوع دیگه با ارتباط از این قضیه به نظر ما اجندای دیگر در این متصور نیست. تشکر، برمیگردم.
هغه له خوږه یو بل مسله چې پښتنه پیدا کی هغه دا چې ولې رئیس جمهور نه غوښته د افغانستان خلکو سره د دې تړون یا د افغانستان د راتلونکي پاړه باندې د افغانستان خلکو سره د جګړې پاړه باندې مشوره وکړي چې جګړه بلته څنګه کیږي ولې د اقتصادي ود لپاره یا د اقتصادي ود په مسایلو باندې مشوره نه کیږي ولې هم د دې ترڅنګ بنیادی کارونو باندې مشوره نه کیږي امریکا سره څه تعهد کړي اوس قضایي مسؤلیت خو دوی په خپل وی چې امریکا په هیڅ وخت کې نه مني دغه شی بیا ضرورت څه دی چې خلکو نه پختل کیږي موږ د اول کلمه د اقتصادو اقتصاد مرد دغه تړون سره تړاو لري بله ځکه چې کدا تړون امضا نسو څلور اشاریه دوه میلیارد چې دی او دای شته موږ د دې سبیل چې دیو میاشتې د معاشات ورکول توان لري د افغانستان حکومت بله بل تا ته معلوم دي چې اریم د سفارت اڅ چې ایوادونو سفارت په افغانستان کې ټول دنیا کې لري هغه داخل د سفارت دغه اریم دی دا اریم ته ارڅوک چې نه وتی څوک نه سیستلې موږ تاسو مثال ورکولې سي د ګانتانامو ته ولی بندیان انتقال سو ځکه چې هغه د کوبا زمکه او امریکایان په دې باندې مجرم کېدل نه زما په مزکه نه دي هلته په زما په اډه کې دي او اډه کې داخل خپل کوبا حکومت چې هغه حکومت د فیډرال کاستري حکومت موافق نه شي دغه زینه دی مقابله وکي او څوک وباسي په کلونه کلونه دي چې بندیان چې نه قانون بندیان د امریکایانو ګانتانامو ته بله کله چې اډه ته نه وتی د اریم ته نه وتی د اریم ته چې نه وتی بیا نسیستلای چې د نوې استي نو خدای خو مسؤلیت پیدا کړه په دې باندې مطمئن اوسه او قرارداد کې امضا کړي او دا مسؤلیت خپل سر باندې امضا کړي دا درته وایم چې مطمئن درته وایم چې یو څوک وی لس نفر وی ولسمشر وی مرستیالان وی وزرای او هر څوک چې وی دوی په تاریخ کې بیا مجرم ګڼل کی وای ځکه چې ول شخصي د کار وکړي ول مشورې تر نه بلاري ول ولس قانون د صلاحیت ورکړي بیا قانون صلاحیت ورکړي مشورې مطلق ماده دې ماده صلاحیت لري چې خو یو بل بحث د دوستانو ته اشاره وکړه چې درسته چې جمهور د مشورې حق لري ولې نو می مشورتي لوی جرګه ګوري دوی ول مخې مثلا دغه چی شو جناب ډاکټر صاحب فرمایل چې دغه مشورې د ولسی دغه د تاریخ کې اولین ځل چې د مشورتي لوی جرګه دایریږي دیر عمده و اساسی تاریخ کې تاسو وګورئ چې د یو شپیتم کال کې 1901 کال کې کله چې سردار محمد داود خان صدر اعظم او دفاع وزیر وو په دغه وخت کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ تاریخ سو وزه د منطقې دلته ازارات اعلان کړي سفربری وغوښته جرګه وغوښته جرګه ول جنگ مکو بیرته سفربری وبلاړه او تر نن پورې دا مشکل دا جرګه تصمیم ونیوه هغه فیصله او تصمیم دا خو مشوره ورکی یا فیصله ونه کی جرګه پاچا ته مشوره ورکی چې اجازه دې خاطر جرګه هغه وخت کې د افغانستان اساسي قانون کې لوی جرګه جزای دلود بله کوم دې شکل باندې کړو چې ماده اول د قانون د شی لیکل دي چې دا قانون د لوی جرګې په ذریعه پاس او منځوري نه خو قانون پاړه باندې وي نور مسایل کې رسمي رسمي بله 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 ټول وخت کې د افغانستان ولې په رئیس جمهور محمد داود خان په قانون کې مشخصا تعریف شوې ده لوی جرګې ته ولاړ جرګه په کوم حالاتو کې دایري او د جرګې هغه کړنه معلوم ده چې څوک یې ګډون کوي او دې پریکړې باید څنګه ځواب ما مخکې درته عرض وکړ چې دغه تعریف چې سوي دی په قانون اساسي کې دا زمور لاسونه د ستړل لکه د شاه کدا سوال کوم د جرګې جوړول آیا د مسولیت څخه د ګریس په معنا نه دی د تخت په معنا نه دی یا دا چې ارسونه چې مشوره کړه سی کدریسی دا کولای شو چې په جرأت سره ټول افغانان دی ودرې ورته وایي چې نه غواړو اوس ګوره نه غواړو ټول اسپورت کې دولت رسمي خزانه نه درې سو اتیا وشت میلیون افغانۍ غلا کیږي یو شپږ میلیون دی وایي چې ورک دی په دې اړه باندې ولې مشوره نه کوي د افغانستان خلکو سره چې داخل څوک دی دا وګوره د افغانستان ملي سرمایه یو هغه مریض دی چې په کوما کې قرار لري او اوس مري سیروم ته وباسي او یو مریض هغه دی چې پښې خوري او روان دی سي دا تفاوت ډیر دی د افغانستان اوسنۍ شرایط کې مور دغه بدبخت حالت قرار لري او بارنیانو نوش جان دي سي چې دا ول نه د لوی جرګې د بوند کانفرنس ده بیا د لوی جرګې پورې دوی دغه یو شرط ترایي وکړه چې زموږ لاسونه تړل دي او دغه تراوستي چې زه محتاج وسم تا ملي بودیجه تر اوسه په پښو ولار نه دي دا ډاکټر صاحب ایبي صاحب د پارلمان کې بودیجه منځوروي تاسو څو فیصد بودیجه ملي لرو شل ډیر فیصد موږ نه لرو مکمل بودیجه د خپل چاوي د خود مختار ولرو هغه ټول د بارنیان څخه اکمالیږي کله چې ته خپل ډوډۍ د بل چا نه اخلي د صلاحیت نه لري کلانکاري په څه معنا ده چې جرګه د کلانکاري خو مجبور دی کلانکاري خو مجبور به دی چې دغه زه دغه ته دغه مولانا صاحب دغه ډاکټر صاحب او دغه ایبي صاحب بیا انتقاد کوي چې ته ولې آرای ملت مراجعه دی ونه کوي دا و بني مثلا دغه مخکنی قرارداد ټول ملت نشویلې ورته بل مطبوعات کې لیکي دا وایي
داور غری قانون درې زره کسان مونږ ټول ملت نشو ویل دوه زره نفر راضی به لوی جرګه کې او دوه زره نفر ملت ویلې شو د ملت راي وله وله ایڅوک د ملت نه نسی ون فکولې دی هم د ملت استازي دی نه د ټول ملت استازي توپ نشي کولای کدای سي وله ته په اطمینان سره درته وایم چې د ننګرهار د سره رود د ولسوالي سپینجری مشران دلته راضی کرانګ خپل په پټو په وجو اچولې دلته راضی نه نوځي د قندهار امچابه امچخانه کا د بولدک نه روان دی ولا خپل راضی دلته ګډون کوي تا نس کې دای چې څوک اساس ناو غني دا مجبوریت دی چې راځي دا لست زین ترتیبي کې څوک چې دوی خوخه یو غکس دا خبره راغلی یا لست دا خبره راغلی ګوري لست د شورای ولایتي جوړي ولسوالي جوړ کړي کنه د ولسوالي څخه شورای ولایتي په مشوره جوړيږي او بیا راځي مرکز ته او د قندهار موضوع پرون او هر ولایت کې دا ستې ولی لست جوړي زه خبر کوم دا باوجود د دې چې زه سخترین طرفدار د دې جرګې يم باوجود د دې مګر زه هله کولای سم چې زه د خپل ملي ګټو څخه دفاع وکړم کله چې زه پر هغه باندې ناکت وکړم ورې ودرېږم نه بیا باندې چې ناکې خپل دا اوس پرون ته داسې مسالې نه ګیله کوي چې تا باندې د دې باور نه کوي وایي چې سند تاسو په هغه انتخاباتو راغلي یا جرګې ولس جرګې باندې باور نه لري تا د دې صلاحیت له د کشته بیا نفر وټاکي جرګې نه دی نه راکوي دا اوس ما دا اوس پیلا د زستا په مس کې وانه ما شام خلک اوري کنه اوري چې پرون چې ډاکټر صاحب مدبر د کندهار د مشرانو نوم تصویب کړي زه پیسې د ولسی جرګې د کندهار د خلکو نه يم خبر بیا خو مولانا صاحب خبره درسته ده چې حکومت کوم بل پلان خپل خوښه اجازه راکړي زه دا موضوع سبا په پارلمان کې پورته کوم دا موضوع په مطبوعاتو کې پورته کوم دا موضوع په لیکلو توګه مدبر صاحب ته مور کوم او کچیر دغه موضوع درڅو ماته قناه را نه کړل سي زه په هغه ولس په دغه انانوی لوی جرګه کې ولاړ مخالفت وکوم تاسو په مطبوعاتو کې براوزه مطبوعاتي کانفرنس پور کوم چې دلته د افغانستان د خلکو د ملي ګټ خلاف حرکتونه ای بي صاحب هغه پرون داسې وویل فیصله داسې وو چې د قندهار د استازو په لیست کې اختلاف را منځ سواتیا نفر وو نو ملا سید محمد اخوند د قندهار استازي او د لوی جرګې مرستيال ملا شیر محمد اخوند موظف سو چې د مشورو سره یعنی مشوره د تاسو سره یا مشوره د تاسو سره د وکیلانو سره په هغه سره د لیست برته اصلاح زه به خپل نوبت کې پر دې بحث بلی. نو اوسنۍ شرایط کې شرایط د دې دي چې موږ د اوسنۍ عمدترین موضوع زموږ دغه اوسنۍ د افغانستان د ژوند او مرګ مسله ده زما په څنګ کې دوه اریس همسایگان ګاونډیان ناست دي او سترګې دغه سیرت سری دي او د خدای نه غواړي چې ته دغه بانه چې د جانکیری وایي یا بل سناتور وایي چې موږ وزو دا خبره واوري په بزغاسته به ستا د اډوکو لپاره لا تیاری نیولې دي نو د دې خلکو په مقابله کې موږ مجبوریت لرو چې د خپل هدف لپاره یو دیوال جوړ کړو دیوال که غواړي که نه غواړي که زه بهرنیانو سره مخالف یم چې په افغانستان کې اوس یې منم باید دلته پاتې شي تر څو چې موږ تعریفګفته میشد که کشورهای همسایه یا بعضی از کشورها مخالف امضای پیمان امنیتی با آمریکا هستند برگزاری جرگه و بزرگ جلوه دادن این موضوع این چقدر میتواند که این کشورهای همسایه را به اصطلاح آب یخ سرشان بریزانه یا هم برعکس شاید تقویه شوند در حملات خرابکاری در کشتن متنفذین قومی و افراد دیگر من میخوایم ما موضوع بگویم در قسمت مشوره وقتی که مشوره میگیم مشوره میشه قبول شوه میشه قبول نشه ما که ریشه تاریخی از ایره میگم در کدام جرگه بود در لوی جرگه دایر شده که او در روز قبول نشده باشه با شمول جرگه هایی که شورای عالی صلح بود بالاخره فیصله کرد و پیمان استراتژیک امریکا را که همچنان شد در هیچگاه فیصله جرگه ها رد نشده تا حال ده تمام مسائل تاریخی که حالا استاد کتاب هم در این مورد نوشته کده بازو خاطر میگم که مسئله جرگه مشورتی نبوده لوی جرگه مشورتی این جرگه های دیگه که فیصله کن بوده خب روز احترام داریم از خاطرم در قانون اساسی افغانستان آوردیم موضوعی که حالا اختلاف نظر وجود داره در جرگه های انتصابی که نماینده ها به یک فرموله که رئیس جمهور اداره امور ارگان های محل والی ها ولسوال ها به ترتیب میره می افراد انتخاب میشه وقتی که در اینجا مسئله وکلای پارلمان یا شوراهای ولایتی در نظر نیست این فرمول عمومی خب اختلاف نظر به نظر حتمی است من هم اختلاف نظر دارم ایوبی صاحب هم در قندهار اختلاف نظر داره وقتی که ما از خاطر می میگیم که او کسی که ما برش رای نمیتیم یا او را تایید نمیکنیم او چطور میتونه بیاد در جمعی دو نیم هزار نفر حالا بالاخره به خاطر سرنوشت افغانستان و سرنوشت آینده ما فرزندای ما او بیاد تصمیم بگیره در قسمت سوال شما کشورها خصوصا ایران در اینجا نگرانی هایش واضح است و روشن است و در جرگه قبلی هم واضح بود اما ما فکر میکنم که اگر واقعا جمهوری اسلامی ایران نگران حضور نیروهای امریکایی
در افغانستان باشه، همین حالا در اطرافش نیروهای ایالات متحده آمریکا در سایر کشورها که هر لحظه با ایران نزدیکتر هست میتونه نزدیک است برش، در روی پایگاه‌های نظامی داره در دریای خزر. خب چون گفته میشه که در افغانستان نفوذ بیشتری که داشت و دارد به او اساس نمیخواد که آمریکا اینجا حضور داشته باشد. فقط اینجا ای است که ما ایران را یا پاکستان را امون نگرانی هایش را به اساس اون مود روابط دیپلماتیک ما برطرف ساخته نتونستیم. این مشکل مشکل رهبریت خود حکومت افغانستان است. باید به این طرف ها در نگرانی هایشون باید ما پاسخ بپردازیم و برشان دلایل را بگوییم که شما چرا از داخل از این زاویه شما مشکل دارید، چرا از زاویه دیگه که برای شما آمریکا اگر نگرانی تون از حمله و موارد دیگه باشه میتونه علت متحده از یک زاویه دیگه بالای شما حمله بکنه. بنابراین این مشکلات خود ما بوده. من فکر میکنم بلی. که اگر مشکلات در خود ما هم باشه یه از نظر تماما قوانین و قانون اساسی خود ما و قانون اساسی که امو کشورها داره خلاف همه قوانین است و نگرانیشان جایی نداره و افغانستان مستقل است و خودشان نماینده هایشان مردمشان رئیس جمهورشان حکومتشان دولتشان تصمیم میگیره. بنابراین جای برای اینا وجود نداره. در قسمت هر حکمی را که رئیس جمهور در قسمت یک تعیین یک معینه میته اشاره به قانون اساسی و قانون قوانین نافذه اشاره میکنه، تکه میکنه که به اساس این ماده من این صلاحیت دارم که حکم دادم. وقتی که رئیس جمهور حکم لوی جرگی مشورتی را صادر میکنه باید تکیه قانون اساسی داشته باشه. مکتوبی را که در اونجا عنوان است دیگه ماده ها ما نمیریم، فقط تکیه از اینا در ماده 65 قانون اساسی افغانستان است. در ماده 65 قانون اساسی شما در اونجا مسئله خود شما یادآوری کردین که مسئله مشوره است و مشوره در قسمت آراست، باز نوم رفراندومی همه پرسی است. در اون مسئله که جمهور رفراندوم میشه من تنها خودم از خود نمایندگی میکنم، کسی دیگه حتی حق ندارم که نماینده تعیین بکنم، حتی حق ندارم نماینده من تعیین بکنم، مستقیم من میرم نفر را تعیین میکنم که اینی شخص است. در اینجا در رفراندوم کسایی اشتراک میکنه که به اساس قانون اساسی افغانستان سن 18 را تکمیل کرده باشه. شما واضح میبینین میگن که در این جرگه سن 25 تعیین شده، در حالی که دریجه جوان ستیز یا نقص قانون ده هر زاویه‌اش که بگیرین آشکار است. میفهمین که این موافقتنامه بر دهه های گذشته و پیامدهایش آشکار میشه. جالب اینجاست که مسئولیت از این پیمان به دوش کسانی خود بود که حالا سنشون از 25 کمتر است. بله. اما او امروز خواسته نمیشه که اینجا نظر بله. او نظر بله. نمیداشته باشه و کسایی که بخشی از زندگیشان سپری شده و حالا در پیامدهای دهه های بعدی از این اصلا در این دنیا وجود نمی داشته باشن، حالا ما میگیریم برای این سن تعیین میکنیم. فکر کنید که هزار زاویه گرفتین قانون دیگه نقص میشن. ای بی سوال تاسو را زما سوال داسې کوم چې پراتون کې که د دې لپاره د جرګه دایریږي چې پراتون کې که تاریخ قضاوتونه کې بد قضاوتونه کې تاریخ او خلق د سلو کسانو په اړه بد قضاوت کوي خدای کده ټول ملت په اړه باندې بد قضاوت کوي خدای ګورو دلته د ستري محکمې رئیس موجود دی بله لوی څارنوال موجود دی د ولسی جرګې رئیس موجود دی د مشرانو جرګې رئیس موجود دی اجازه راکو اجازه راکته به ګورل ته بناستی بل پلان وي او بيغموس ته د پارلمان رئیس موجود دی د مدني ټولنې غړي موجود دی دا ټول یو هم اعتراض نه کوي او فدی کې ډېر په افتخاری تقریبا د ولسی جرګې رئیس چې وایي هغه ما مجبوره کړې دي بیچاره خی جنډانه لري بیچاره دی بیچاره سړی دلته ناست زما وارو چې سل واره کاټ پورته کې سل واره ناری کې بغار کې څوک خبرې نه اوري خبره ده دا ټول که غیر قانوني کار کوي دا ټول چې د ملت په سترګو کې خارې غورځي زم یو دا غوسه خدای نه خواسته چې په دې کې بخار وکړم مګر زه کم از کم ماو ډاکټر صاحب ماو مولانا صاحب غرزی صاحب داته چې د اننوی لوی جرګې په تالار کې کښینو یا هلته د افغانستان د ملت خلاف یو عمل کیږي زه د بندي کولای سم چې دې مخه ونیسم په ټلویزیون کې په تلو نیوز په لمر کې کښینم خبرې مخه ونیسم کچورې کښینم بیا راووزم د هغه منفي حرکات چې د افغانستان د خلکو خلاف کیږي دغه مخه راوګرځوم اما کولای سم داسې موضوع تاته نه ترکوي چې تاغه باندې بیا باندې بحث وکړي اعتراض وکړي ګوره تیر جرګه کې د ګډون کړو ما کړی تاسو څه درکړه ما خو سوال مې دا آی رئیس جمهور په تیر جرګه کې ونه ویل چې امریکایانو پیسې څومره اخلو څومره عسكر به وسیږي تاسو مشوره ورکړه تاسو د افغانستان اساس نه وي په تیر جرګه کې زه په کومه جرګه کې تیر جرګه مشوره تیر جرګه بالکل پکښه زه به په دې کې احترام نه کی تاسو خو پریکړه مشوره ورکړه ګوره ما درته هغه ته ګوره او یا ما دې مونږ تاسو ویل چې په افغانستان کې هر دریمه ورځ د افغانستان په هر ولایت کې په درو څلور ولایتو کې د امریکایانو تیاری بمباری کولې زموږ ودونه د خلک باندې یعنی کول باباس د هغه صحابات په افغانستان کې د بی پیلوټو یا د امریکایي حوالتو کو تقریبا په سلو کې نیو پیسې درکم سوې دي تلاشی رقم سوې دي
در ډیر حد پر د افغانستان د حکومت و د یاد افغانستان اساسی قانون ته احترام سوی دی. مرکزی مابعد چې دی جوړ کړی په باګرام کې د افغانستان حکومت ته دخل کړی دی. افغانستان د نړۍ وایي هغه د جرګې د مشورې په اساس نو هغه د افغانستان حکومت سره تړاو په اساس نه د جرګې د جرګې غوښتنه ده ټول هغه شیان چې ګور اوس یو خبره بل ده. خو جرګې غوښتنه ده وکنه جرګې خدا مسائل ټول پکې غوښتي چې تړون د امضا شي امریکا سره اوس بیا ولې بل جرګه جوړه ګور ډاکټر صاحب ول ګور ډاکټر صاحب ول چې د جرګو د تیرو جرګو کومه فریکړه رد سوی ده. جرګه دره دفانه نه جوړیږي ځکه جرګې کې هغه خلک راځي چې هغه د افغانستان پر ملي ګټو باندې فیصله کوي لکه اساسي قانون د افغانستان چې اوس دی د سیمې د منطقې در ټولو بهترین او مهم اساسي ځکه ګټې زیاتې پکښې دي او سیمې منطقې نه بیا ډېر تر پښو لاندې کېږي او د ټرمپ څوک لاندې کوي مګر کم ځای چې بیا د ملي ګټې د مشورې د اساسي قانون پر بنیاد باندې رئیس جمهور ته د مشورې ځای ورکوي پدې کې څه وای پدې کې دوی سب خوشاله دي خپل ته مشوره خپل پلان ګور فایق صاحب هغه ماده تشریح کړه چې دا فایق صاحب په پوهنتي جرګه کې شاید وي ته شاید وي دا فایق صاحب دا کاټشین وي او دا خو بیا مجبور دي چې هغه ولې مجبور دي اما کوم حرکت چې جوړ کړی وي جرګه باندې اعتراض لري چې پرانه نوې لوی جرګه باندې اعتراض لري وي خلاف قانون دی نو ولي خلاف ماشين کا څه کول بیا بد قانوني هي تاسو د استامو راغوشتي ته مشورې ده پاره چې د افغانستان خلکو ته په دې متعلق خپل نظر ورکم دا د قانون خلاف عمل دی نه ورا پینځه شپې ته ماده پر بنیاد د جمهور مکتوب لیکلی یو لازم ویره د پینځه شپې ته ماده پر بنسټ باندې لوی جرګه غواړي په پینځه شپې ته ماده کې ویل شي چې جمهور د خلکو عمومي آرا او ته مراجعه کوي آرا خو منظور دا دی چې هر سړی خپل رائے ورکړي د خلکو عمومي آرا نه دی ویل شي فرد هر آرا د خلکو عمومي آرا جمع شو فرد نه اجازه لري ګور نو ویل کېږي هغه دی چې فرد اې د افغانستان خلک بیا ته تعریف درې زره کسان دي نه دا دوه نیم زره نفر دي د افغانستان خلک نه درې زره دي مشوره ده د جمهور ته مخ ته د مولانا صاحب پوښتنه وکړه بله کله چې هر ورځ هغه کسان چې د افغانستان ټول خلک دا غوسه تقریبا در ډیر حد پر د افغانستان خلک دا غوسه بیزاره دي رجمهور د افغانستان سره په ابتکار د افغانستان په مهمه او اساسي موضوعاتو کې اشتراک کوي چاته سوال نه دی پیدا چې رجمهور څه کار دي چې یو مجرم چې د افغانستان خلک غواړي چې هغه باید سزا سي دا غسر د افغانستان پر ملي موضوعات باندې بس کې چاته سوال پیدا نه دي کله چې د امریکا سره سند امضا کړي چې د افغانستان فقط دوه شخصیتونه پکښې و د افغانستان خلک په تباہ او برباد کړ د افغانستان کورونه په تلاشي کې مخ د افغانستان د خلکو منصور حکومت سند ته چا سره د دې سمخ کې د لو جرګه نه و د افغانستان اساسي قانون موجود نه و چې دغه وخت وزیر خارجه ارتوک چې و یا دغه وخت رئیس جمهور ارتوک چې و هغه چمزه کړی جمهور خو مدار جمهور کرزی صاحب رئیس جمهور و ډاکټر صاحب عبدالله وزیر خارجه و قانوني صاحب وزیر داخله و انور ارتوک چې ورسره و د افغانستان خلک په جریان کې نه و چې ول چې بدبختی په افغانستان کې راځي حضور کسان یو خبره اجازه ده وخت پوره دی بل خبر کوم ګور زوان چی ډاکټر صاحب ته وایم مولانا صاحب ته وایم پښتو افغان اول زه درته وایم ګور چې د طرفداري باوجود چې ما پرون کوم فریکړه مم په ولیدل داغه په خلاف خپل ژغ راپورته کی تم راسه زما پر څنګه ودرېږه ما او تاسو حالت وګور کوم عمل چې د افغانستان د ملي ګټو خلاف زه قسم در سره خم پاشو بلا چې د افغانستان د ملي ګټو خلاف یو حرکت هم وینم په هغه لحظه به زه د مطبوعات په مخ کې ولاړم په هغه لحظه به زه خپل ملت په افغانستان په خلکو ژغ کوم چې دلته دغه لوی جرګه چې دلته دغه لو جرګه کې دغه منفي حرکات دي نه دا وخت نه دا پورې سپاجم باندې کوم دي ته وخت نه دا چې زه د بندي خښینم د خپل سیاسي یا د اساسيات پر وړاندې د نظر شمار مي بس فایخ شمار کوته خدای نظر به تینل البته جناب ایوبی سب میگوي متوجه شدی ای که خودت مخالفت میکنی نمیکنی امروز قانون اساسی زیر پای است ما مخالفت خودت نمیبینم امروز برخلاف نص قانون اساسی یک جرگه دایر میشد مال ملت ضایع میشد نه به نظر ما ضایع میشد رئیس جرگه میگه ای اتلاف وقت زیای مال است معاون جرگه استعفا میده به خاطر غیر قانونی بودن جرگه وقتی که رئیس جمهور میگه از نظر تو منافع ملی پامال نشده است کدام رئیس میگه اجازه بدین کدام رئیس رئیس جرگه که سبقت الله است دیروز هم گپ گفته حالا گپت خلاص گپ گوش بگی موضوع دیگری که برات میگم جناب بختیار صاحب ببینین پیشتر اینا گفتن که پارلمانی که افراد در بین شست صلاحیت مشوره ندارن چطور آدم با او مشوره بکنه؟ ببینین آیا امو پارلمان با پسان که مصوبه و جرگه روان بکنی تصویب بکنه با او جرگه مشروعیت پیدا میکنه با امو تو پارلمان؟ با امو تو پارلمان چرا دوباره شما فیصله جرگه رو روان میکنین؟ او پارلمان غیر مشروع است پارلمان یک صلاحیت مشوره با او نیست به خاطر افرادی که در داخل هستن خراب هستن اما از طریق از امو کارت سوز جناب فایق سمن باز میخوایی بالا شوه
ای تناقض از در قضیه ببینید ما اجازه بیت یک سوال اجازه بدید نوبت رسید اجازه نمید جناب قرضای صاحب میگوین که این حکومت ظرف 12 سال موفق نشده است که بودجه عادی خود تمویل بکنه مجبور است جبران باید با امریکا پیمان امضا بکنه بله. این حکومت از فسادش است که بودجه خود جمع کردن نمیتونه این حکومت یک کابل بانک دزدی کردن جمع کردن نتونستش یک گمرک چطور جمع بکنه حالا خزانه تازه که دزدی خزانه تازه که 361 میلیون افغانی دزدی میشه این بودجه عادی خود کجا پیدا کردن بودجه عادی رفت در غصب زمین بودجه عادی رفت در جور کردن بلند منزل بودجه عادی رفت در جیب زورمندایی که در طرف حکومت یک نقطه است که ببینین زمانی ما و شما اگر فکر کنیم یک منازعه لفظی دارین ما خود ما شخصا به نمایندگی از خودم طرفدار امضای پیمان امنیتی با آمریکا هستم و شما برادرام یک بار دیگر سال قبل این پیمان تصویب کردین در مجلس شرکت کردین این جزء پیمان استراتژیک است یک مادهش بود بله ماده یک مادهش است در تحصیل حاصل است یا وقت است مصرف اموال مردم است اجازه نمیتونم یک نقطه که بدگر براتون بگیم گوش بگیرین وقتی که ما میخواهیم سر از همچی یک مسائل صحبت بکنیم و ما منافع ملی را چی میدانیم منافع ملی را این میدانیم که ما جرگه مشورتی ما میگم برات ما طرفدار امضای پیمان هستم برای پیمان در پارلمان حق تصمیم گیری رو داره حق تصمیم رو داره تشکر مولا قانونی مادی قانونا برای نظر شما را میگیرم مسئولیت قضایی سربازا ما صحبت شدیم بحث اساسی داریم اینجا است میخوایم داریم اینجا نظر خدا بتون ما باید حقایق افغانستان را درک بکنیم برمک یک برادر افغان ما در اینجا کشته میشه چی از طرف داخلی مجرم داخلی چی مجرم خارجی هر دوش یک گپ است اما باور ما در کجاست باور ما این است که نمی خارجی نمی جرمی را که در اینجا مرتکب میشه اگر در اینجا محاکمه نشود در اونجا قوانین وجود داره در اونجا محاکمه میشه اما داخلی هیچ کدوم در اینجا محاکمه نمیشه ما محاکمه داخلی تا هنوز ندیدیم یعنی معنایش است که ما در داخل افغانستان هنوز محاکم نداریم محکمه نداریم به فکر ما اصرار این مساله وقتی که ما محاکمه نداشته باشیم وقتی که هنوز ما قانون بالای داخلی خود تطبیق نکرده باشیم یک چیز اضافه‌ای است ما گفتم که دفعه قبل مخالف جرگه بودم اشتراک نکردم کارتم سبز بود این بارم مخالف هستم اشتراک نمیکنم کارتم در مقابل این مساله سبز است اما هیچگاه این بحثایی که در این جرگه صورت میگیره چی با موافقت چی با مخالفت اصلا بر تصمیم ما هیچ تاثیری نداره تشکر وقت جناب حضرت صاحب محترم رئیس که برگزاری لوی جرگه نگفتن دیروز که زیای وقت است دیروز نگفتن ام یک دفعه گفت هر روز بگن و اون مشکل حل کرد نه جناب حضرت صاحب یک شخص مبارک است رهبر ما شما بوده در جوابم بوده باید گفت رهبر گوش بگیره باید ما قبول کنیم و دیگه با احترام باید برش بگیم و دیگه موضوعی که زور بندا گفتی زور مندا تنها خالی دولت نیست جناب مولانا ما تو میفهمیم در کل افغانستان از زور دولت ما که ما شما ما نظر داریم خودتم داری دکتر زم داره کلگی داره و هیچ با کی بگیم یعنی خود ما باید بیاین که بیاین در اجرا بیاین که تصمیم بگیریم تمام اعضا بیاین مات مولانا صاحب یک سوال میکنم سوالی ما ایست مگر جواب باز منتظر باشید کدام کسی که در مقابل مردم افغانستان خیانت کرده باشه یا حرکت از قانون اساسی خلاف کرده ما صدایش نکشیدیم مگر شما یک روز بگو ما در مقابل کرزی صاحب در مقابل پامیلش در مقابل همکاراش در مقابل وزیراش در مقابل رئیس پارلمان یعنی کسی که حرکت منبی در نظر ما یا به عقل عقیده ما در مقابل مردم افغانستان خلاف بود ما صدای خود کشیدیم مگر بگو کسایی که شریک 900 میلیون دلار مردم افغانستان بود تو یک روزم نتوانستی که نامش بگیر که برادر مارشال صاحب دیگه است این کاری گناست یا استاد عطا که امروز 1 میلیارد دلار داره مردم دو پیش شما ایچو شما چرا متق یک گپ ملی بزنید من یک اجازه بده یک گپ ملی شما یک گپ ملی میگم گوش بگیر یک گپ برای مردم افغانستان بینم کو من نام برادر کرزی هم نمیگیرم نام برادر مارشال هم نمیگیرم اجازه بده برات میگم هر کسی که کابل بانگ دزدی کرده برادرای آقای کرزی باشه برادرای مارشال فهیم باشه سند ثابت کنیم محاکمه شان بکنیم ما استقبال میکنیم استاد عطا را دارایی‌ش بررسی کنی اگر خدای ناخواسته استاد عطا از مال مردم غصب و اختلاس کرده بود از کجا آمده حکومت از کجا آمده ثابت کنه حکومت چی ساخته شده اینجا 60000 مردم کشته شد و برادر مردم از مطور این خود باز کنه دخترای جوان مردم از مطور این خود باز کنه حکومت کرده این کشته شده این مردم ملتی ها اصلا تربیت خدای پامان خانه مردم با امضای رئیس جمهور بالای سر شده